سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل قدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اجتنبوا كثيرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب الرحيم د پګښت می سی پاري سورہ حجرات شروع دي د کې د انفرادي او د اجتماع نظام درستګي بیانې د یاد پر خدای پاک او شہری قوانین ذکر ز کر گئی کئی دی قوانین بانی چلی گی نوح غم معاشرہ خوشحالی امن و امان کے بئی جنگ جگڑی بنی زائر خبردا چې دلور وليود بيچارګي او ماولي او په ګورن پکيني نمونه کټکول خراب لندول داسېونه پکيني نو واخ کولې معاشره نننی درس کی خدای پاک مؤمنانو ته یو دریزه بیتیو قیدیو قوانین ذکر کئ اغه یو قیداه زابیتو قانون داده چې سړې معاشره کی پاتیکی کور کلی کی, کی پاتیکی نذان بد بدگمانائی نہ ساتھی اس داد سر نہ کو کو خدائی تبارک و تالاب بدگمان کے گی نہ بلکہ وہ ہو یوہ سے نظو مومن نری ندیو کزنا ندی په خدای به خو ګومان ساتي دنه چې خدای زم ما اورینا او دواګا نیکومو څه اثر نه محسوسو او ځې په اوکړه او د وځي په سفېد رحت نغد فید خدرا وتا چ وظیفه کوله خدای نوم بدی پکی اغستی جب بدی دو خدای په یاد باندې لونده پاتشوی نورم پکېری زیات فواید او په باده فواید وبانی انسان وقت تور پوښ او باده بانی تاخير سرا نو د هر ناری ناز زنانا نظریو سوج بدای چې په خدای تبارک وتعالى باندې بخګومان ساتی نو خدای پاک وای انا ایندا زوننی عبدی بی چې کله یو انسان مابا نه بخګومان ساتی نزا غسر دا غد ګمان مطابق ما ملکو چې څنګه یقین دی په خدای باندې او ساتو ګمان دی په خدای او ساتو نو خدای پاک به هم اغاسی کوي لکه ته دعا کوي او پړکی تزلزل کی تزلزل تزبزب کی شیر یا به خدای را کیو یا نا نوستا گومان تذبذب ده نو تزلزل ده نو نجزم سرا وای خدایا د راکی کو فید منی دنیا کی او اخرت کی دان لک دم شومان اون کی زلوبی ولا خینی ون خطی وی خامہ خابے خرم ناکه خدای پاک زماده پاره دنیا کی او اخرت کی داشیف د منلکلینو خدایا مالیراکی اكو خدایا اخرت می په خرابیږي نو بچم کیتی انا اینذو انی عبدی بی دغرنگی رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ غومان ساتي کولې عقیده د نچ داسې بوو کنه ا کدا موليان صاحبان اسمته او استا یني کوي نقلکا کیده وساتي او غمان بدغمانه نبزان ساتي ويختي د ټولو مخلوق نه جدا خاصه س عجيبه خبري ناشنا او کړ اوړي بي مثال او بالا لهذا ذيک شک نشته چې رب نو خالق نو کُنُور صِفَاتِ جُغُری دِکی شَک نِستِج بَشَرُ اِنْسَانُ او خدای پاک ولَدِ اِنْسَانَنُ نَبَلاو حټ کر دِرلوی خَصْلَتُن او خُیُون ورکړو خدای تګرانا نَدا لَیْسَ بِمُسْتَنکِرٍ اَیَجْمَعَ الْعَالَمَ فِی وَاحِدِ خداي تبارك وتعالى تهز غرانا نه دا چی په یو تن کی ټول عالم صفات رادنه کی او قوت او طاقت ولور کی د دی دیو جنا رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې بخکل ګومان ساتي پس صحابه بخ ګومان ساتي د غرنګي مورو پلار بانی با بد گانی نکی چیرا پلار را بدگوری ادا مور را ت خنگوری مورو پلار بانی با بدگو مانی نکی شاگرد بپو با استاز بانی کی گی گی جی پلنکیتے خو قتل و ماتے کتل ظاهره خبره دا نو د پیر مریدان به هم په پیر سے باندې د بدغمانی نه کوي چې پلان کیته توجه کړه او ما ته توجه نکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل یاکم وضون خلق تہ وی زان د بدغمانی نه ساتي و ان الظننا اكذب الحديث بدغمانی په دروغو کې ډیره دروغ جنا قبره دا اسی په بدګمانی یو خیالي خاکه بدیده چې متعلق جوړګړي تبوایده داسې دے دے داسې دے دے داسې دے الان دا دا کې هغه هغه سيني نو دروغ دغه توينه د دیو جن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل یاکم و ذن ځان ساتئ د بدګمانای نه فئن الذن اکذب الحديث بعض بدګماني اغا دیر په خبرو کې دروغ نه خبره کوي د دیو جن انسان بدبدګومانای نه سات ځان ساتي او ګورې دې د پاره چې خدای پاک کوم لفظ استعمال کنو اجتنبو اجتنا پرېست وای د انفرادی نظام د هچت مئ نظام او د امور سلطنت تخربې دود پر بدګمانی د زاهرني چکم یو سڑے انفرادی بدگمانی شروع کی یو فرد بانی یپ یو جماعت بانی اجتماعی نظام بانی یپ امور دو سلطنت بانی نوغب بتس نشی لہذا بدگمانی خطرناک شع د پاکو فرمائل پرہست نہ او گئی او دبل له غن کې کوله کو نو له غن کې کور ته بيدن کو اچ تنيبو كثير من ذن مور بدګمان شي پوزوي باني خوګ بچي خو جو ادو لو کی اثر دي تیری شي نو لغت سخه برادي کور تا کنه وي وګور ترخ کې سوړل اسبې وړي او زائر خبره ده د سړی مصروفیتونه شي مخکي کورودانه ني اوسه کورودانه راشي نو دا خو صرف قبلل ندي قبلل سره وړي کیسی کنه لهذا بیا د سړی زمداري سي واشي نو هغه توجه کي خام خالق فرق را ديو زهني کوف زکاہ حضرت علی سے بوئی سرور و شہرین دمیاشت و خوشحالی دا سور دے سڑے خسور ساری بیا مطالبی شروع شی پکار دے دا جو عموم و دارین دو مر غم دے نو پختو کیوں تا لکا زویل دے سا غم کڑے دے او کنا عموم و قصور و سڑے بڑا کی دخول و قبر مرگ بان خلاص دل دی نو لہذا دب بدگمانائی شوروشی التنا دین گور شروع شی اگورا کی د چلو که خاون بان بدگمانی گئی دیسرا دو دکور نظام برباد شی اچھے دکور نظام برباد شی دا ډېر خطرناکي خبري دي نو خدای پاک بو مينانو ته ګوره وي دا کافرانو ته نه وي یا ايها الذين امنوا ايد ایمان خوندانو خدای د باندې پرزو نه کړدا دي ایمان دولتې درکړې نه اوس اچ تنی بو پرزو کوي زانو ساتي کثیر منغوان د ډیر بدګومانونو نه باندې بدګماني خکارې خوغه بدګماني ني لکه تاسو سره چا مشوره وکړه چیرې د لور پلان کله ور کوم کو ور نکم فاطمه بنت قیس د کندشوا نورال رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پرده کی خبر اوکڑی ویدنی کا پیغامات رضی اول پخے ماویہ رضی اللہ عنہ بل پخے ابو جہمد درم نمبر وید اسم بنز ذکر نوم دلالی راغلی نو سکوندونو له را کونډ خپل معاملات پخپل الکول شی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی چا سرنیکاو کوم رسول الله صلی الله وسلم وتو فرمایل ام مااویا فسعلوکن لما له و مما نش رائے او مشوره خلنو مااویا فسعلوکن اګه سکه ګور اسهشتنا او کند چواد کینو خه مخه د دې د پار کای چې سر مې فسوري شي نو کو کوند کو ټوب کې بیا لګي او ګنڈل او سکنڈل او مزدورې کین نوادس لکي نو ماويه چې د فسورلو کن لامال له هغه څخه ګورې مال نشته ويم ابو جهم پاتيشدا 28 نمبر چې د کمیاټ کا ابو جهم ودد لختہ دنو کوسی گيا ناطقي دد دسټنا زرب لنساو مخکنه خد بهم ټکول نو با دي سړي لاسلا هزار شوي چې سو خد ني ټكولي ادا کمه بادري دا له ها زرب لنسا وي له خد ټکاي نو دې مي رائے او مشوره ميداده چې دتوم غاله مګي دا خن و اما وسامه ابن زيد فاطمه وسامه بن زيد نور خلدې خنور خلدې نو ویت کغړه کی دي او چاحت دي نو غت کیدا فاطمه بنت قيس وې زمالنو وسامه مخخنو او پیغمبر ویلو نو ویچ نکا مې وکړه پاک خدا پاک بهترین اولاد او سامان راکو اوی ډیر لوی راحت ویت مینان میو مونته اوس دیکو خبرې را له خدا بدګمانه کې ناراضي یاته ته اوسړوي چې د سره سم ملکو مدي سړی سشه په خرصوم یا سشه ته اخلم نو ته بیا شپ شپ نه کې صفه به وای چې او د سره معاملات کول شي یا کنش کولې نو دبرې سيزونه بدګومالاي کې نه را دي بلکې دا حقايقي پدې کې له انسان د ژوند او تشړاو پروتي پدې وجہ سره دې تبې غیبت نه ویلې کېږي نو وی فرمایلیا ايها الذين امنو تجنبوا ايد ایمان خوندانو اجتنبو كثير من نزوان زان ساتئی کثیرم منزون د ډیر بدګمانو نا ان بعض زونی یقینن بدی ګنا اسم ان د ان بعض زونی بدی ګمانو نا اسم د ګناي رسول الله صلی الله وسلم یوزل دخصلتونا بدګمانه د منافقانو بډیر ليات وی پمور بی بی بانی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ الزام نو دے الزام من منشا بدگی لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزل ابو دعوت کے روایت تے تقریر کو ٹولو و تا پائے کہ منافقانم ناستو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من امن باللساني هي ويا غتناนุ چی ایمانی په خلبانی راوړې دي ولم يدخل الايمان في قلبي خو ایمان یې سره تدنن نه دي په خلبانی خو ایمان راوړې دي لا اله الا الله محمد الرسول الله نورته نه ده نه شوي نورته نه ده نه شوي نو نقصان خوده لهغه وي فرمایل پتاسو کې بعد خلک اغدي ميت تبع اوراتهم کې خلکو عيبن په سي لګي دي دي چھتلن د سوکلو ودا ډيوټي د کرامن كاتبیندا لهذا خپل ډیوټي په کار د کرام کاتبین یالمون ما تفلون او بیا فرمایل چې سوک دیو ممین نارینا زنانا اورات په پښه پټو سيزونو په وسیله گی نو يفزحهو فی بیته کور کې به خدای رسوا کده غریب پاغळा يفزحه في بيتي فضح رسوا کل تويلي کی خدا پاک داس انسان رسوا کی د دیو جنا عبد الله ابن مسعود سیو کس نیوله حاضر کړي شو کسان اوراسته وشه بد دد ګیری نا د شراب ساس کی کی او ساس کیږي حضرت عبد الله ابن مسعود سیو قتل نو ا کسان او تا غوسه شو وی مون شریعت پدین نیو مکلف کړي چې ګری وخت دی اړه وو چې دې کې ساس کشته او کنيشته شربت په ویسکلي له هغه دیپ سه بنه لګي نو سادی بابا وای گلستان کې وای مختصبر در اندرونه خانه چکر مختصب بکور تا دنه نه نه کیږي چې له خلقو صندوقونو غوري چې دیسه ک صندوقو کې سړي دا ټیکست دا ټولو نه لوی نقصان دار دی چې کله مثال طور سره مختسب کور تر اندشي او سړي لا شریعت اسلام د دې سيزونو قطن چې کم شیخ کاروي دا غيب حسابات کوي نور دی او سړي کورته باندې نه کېدل دا, دا مختسب کار نه دی نو عبد الله ابن مسعود سب غصه شو وی پرېګ نه دی دی د ګيري ناو د ګيري د مخټونه چې سوشه بېګي منګ د دې مکلف نه يو ممکن د چي د شراب ساسکني بلکې د شربت ساسکی وي سرکه بیسکلی یا مثال طور سرنور مشروبات و غیر دي لهدا دا نام چې مثال طور سرا سيو شکړ یو توای داګې نګاټ یاد کی لهدا دب د ګماني دي د دې وجنه د انسان بډیر لوی خیال سره ساتي یا <سطور> ايها الذين امنوا جتنبو كثيرا من الذنب اذي ایمان خوندانو اجتنبو ظن ساتي كثير من الذنب دير بدګمانو نا ان بعض الذنبي يقينن باذګمان اس مون اغو گنای ولا تجسسو نو جاسوسی مکوئی لټون دغې ته وئی چې سړی جاسوسی شروع کړي لہذا تجسس د پ مختسب بانی نشته لہذا چې سزا یری داغه مطابق به حکم لګئی یو سړی وئی ماسک پیندل ل ساروی دی یا شل ساروی دی یا درو خالی بس ظاهری شه دی دانچی نور دې سکړه کمزای دې پټ کړو د تجسس د شریعت اسلام میداجنشته ولا تجسسو تجسس بنګي ولا یغتب او غیبت نکي بارستا سند بادو زکاول انسان بدګمانی کوي نو بیا تجسس شروع کی ابیاء اور پسی غیبت ادا خطرناک شی ل یبوداوت کی روایت تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واقعہ معراج کی مرر تو بقوم بسخل قبانے تیرسلم لو مسفار من نحاس دو اس پن غڑغڑ نکنے و یخمشون بہ ہوجہم او داغن کنو بانی خپل سینے ک نستی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہ حالت کتو چلمخنے و خلن کولی ونی ربیلی نو حضرت جبريل نه تاسو کوسکي منها اولاي وې داسوکتي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایلی شو دستهومت هولای یکلون لحوم الناس دایبه د خلقو وخې خوړی سړی خوارنو چې مشومانو بې لاله لوغه به خوړل نغبتیا نو غیبت بکو غیبت, غیبت خشینه ده اولای یکلون لحوم الناس لهذا د غیبت نه بسړې ځن الغیبت اشد من الزنا غیبت داد زنا نسخترین جرم دے زکا دا غیبت نا انسان توبہ نو باسی اد زنا نا سڑے توبہ باسی غیبت تا سڑے غیبت وی ننو لا یغتب غیبت تین کئی باد استاسو نا بادن بادو اسو چکم سړې کینودو د خلا د خلیفې لې دا کله کیږي اشاره سره وا اذا مرو بهم يتغامزون اشاره کی نو د غیبت شې اشاره سترګو باندې اکل فیل سره کیږي لکه یو سړې ګوټ دی اتاغه سګر دی یذ یسړې پیخي له شووکړي پلان کې دا سدي ته وي غیبت بل فیل دا سیمه نکي چې مثال طور سړي یو سړي اڑوندي اته داغه پېخي کې له هاذا پېخي ولاکي بعد خلک نقل اوتاري د خبرو خدای تبارک و تعالی انسان غسي کې نو له هاذا رضی و جن د دې سيزونو بسړي خیال کوي وا اذا مرو بهم يتغامزون دا منافقان و خزلتون کرا دي منافقان با چې صحابه باندې تیرې دن نو اشاره او شروع اشاری شوری بیکولی نو وې فرمایل لا یغتب غیبت ستوي ذکرو کا اخا کا بما یکرا دي ته غیبت ویلې کیږي کڅدا کا خبره دی رور ته مخامخو کی نو جیس نشکول کم سے کم مرور وشي لنه دي ته ویلې کیږي غیبت او کنا مثال تر سرتاغه خبره غته مخامخ کی استارور پاګی باندې نه مرور کیږي نوبیا دا غیبت نری ولا یغتب غیبت نکای باز تاسو نه بازند بازو ای یحب احدکم نو یا اخ وخیپ تاسو کی اوتن ای یا کلا د چخری د خپل مرر وخا ای یا کلا د چخری له ما خید خپل رور وخه پداسیال کی چمړدې په حالت ته استقرار کی چسړې د لوګي مړی نو درنګ درنګین وخه خوړې شي یو مرزاره پراتاره نو ذورا وخه تا غسلې شي دا غینې چستا په لوګه بن شي لہذا هو ګوریک انسان د لوګي نمړېږي او یو مړ انسان پرتی دا وخه بن خوړې نو دې دې مرشي خیال دې حالت یې استقرار کړي تاسو خپل اندازو لګوي څور سپېره ته وو شنهات ذکر کو نو وایې کې دا دی عمر ور وغخ وړلې ان ولا یخت بعضکم نغبت نه کوي بارس تاسو نه د بادو ایحب ایخ خاېپ تاسو کې اوتن انده خبره چوکری لہمایمیتن د خپل مرر وخا پکرهتمو الوه تاسو بدګنی کرکتی کوی که تاسو تاسو کوی چې پلان کې ولګي دا د خپل مرر نیسی سپری کټکړه وغه وړه تاسو بد باندې ډیر دی بد وای نو الله تبارک و تعالی فرمایل د غیبت په مخصوصاتو کې دکسي مثال دی نو چې څنګه یو خولي طبي واله انسان د دینه کرک کوي نو په کاردا د غیبت نه دی هم کرکاو کی ورتق الله خدای نو یریږي ورتق الله دا ترغیب د خبره تا چې انسان د غیبت نه کوي او بالخصوص تو علماو د نیکانو صالحانو لو هم العلماء مسموما د مولایانو غخی د زهر الودی اسید غخوا غلانو مرداره اچی پکې زهر اچولې شوی نو ګوي کده عالم غیبت د امید غیبت نډیر خطرناک ته لہذا انسان بزن بچګی وتق الله خدای نو یریګی نور د هالو سډیمه ملکه خدای تبارک وتعالى سره ده لہذا د کی واتقوا الله پوشا و غپوشا واتقوا الله خدای نو یریږي ان الله یقینا الله تُوبَ تُوبَ تعالی توباب دیر توبہ قبل اون کے مہربان ذاتي یوسڑی خیبت کړي تو بلیوبا سي لہذا خدای بیا بنو کوم دا نفرماني او گونارا تا معاف کي نو الله تبارك وتعالى توبہ قبل اون کي دي یو دو زنانو باندې روجه و لګېده رسول الله صلی الله علیه وسلم لا خبر راغی وی یو دو زنان دېو روږی د وځې نډېر بداله دې تر دې پوري چو روجه جماعتولو ته تیار دی رسول الله صلی الله علیه وسلم و ته فرمایل وی دې ته وای چې حلق ګوتدان نکئی او اولټای دیو کی ای چې حلق ګوتدان نکړه اولټای وکړنو پای کې تازه وخیرالی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل تا صدوال غیبت کړه د مخصوصات او شکل کی واخا لهذا ان یا کل لحم اخیه میتن دا, دا ساده لکه د مرر واخ خړل نو غیبت په سړې نه کوي ها د اسلام طریقې یو سړی کی ګناه دا یا غلطی دا نو په خسته طریقې سره یو سئټ ته کا وهرو رستا دا خصلت تی یا ما قتل دی یا بلچا دا دا خصلت او خوې دا, دا خپل ځان نو به څه خطریکا نه چې نه چا دا وجه نه دی انسان او بلوم بدګنن دی په کار چې تما ته د سواې نا وګور خپل ځان تک چری واقعي او په نفس الامر کې تاکي غسيزي نو شکر نه دی چې بغیر د تنخانه لته ستغلتو خو له شکر د الله تبارک و تعالی ادا کا ځکه پرستو ادا کار نه کوتا ته نی خو دې انسان د ته وې نو خدای شکر ادا کا نو خپل غلطي سړې لرکی خخه مراده ولې د بل د پاره د بدګومانای مرکز سړې ګرځې اوس خدای تبارک و تعالی به خو دې انسان نه ته پوسکې چې وګر استاد وجنا دی بل ته د غیبت مکمل اوسلا استاد وجنا دی بل ته د بدګومانای مکمل اوسلا استاد وجنا دډ دین متنفره شو د دیس ایز نا متنافرشه زائر خبره دا یو انسان نه بره دی ته پوسم کیږي کی چې ستاد وجه نه سوره خلق دین ترا غلې دي خودات ته پوسپتینم خدای تبارک و تعالی کوي چې سوره خلق دی بځ نه کړلې ابد ګمانه کړلې نو دا دی احتیاج ونده ځکه الله تبارک و تعالی ټول خلق تو وي وتقوا لمانو یریږي نو قدم به مختات کیلې یقینا الله تعالی دیر ته مګابلونکو مهربان ازاد ته دا یو آیات کافله الله تعالی موږ تاسو له عمل کول ته نیک صالح اولاد ورګي د چا اولادنا فرمان دتی تا د ګزار فرمان بردار کی خدای بے روزګار ته د حلال او د روزګار مباقی ورګي د چا روزګارونو کاروبارونو ایتی خیر او برکت ډیر کی خدای اتفاق اتحاد زموږ د ټولو نصیب کی د سوره حجرات په دې قوانینو ځوابیتو کېدو باندې خدای موږ ناری نو زنانو زوانانو موداګانو ټولو د عمل کولو توفیق راکې خدای په دې ځوابیتو د عمل له وجې نه امن او امان نصیب کی خوشحالي نصیب کی راحت او اطمینان نصیب کی خدای د فرقه واریت د دلابازاین خدای من غ بچکی مین او محبت زمو د ټولو نصیب کی ان ابتو رجو زمو د ټولو نصیب کی د چا پریشتو کی رکا وټو نه دی خدای ک جن کې دی ک الکان دی ټول رکا وټو نامانی ختم کی دلی محمد صہیب نکاري دعا وته کوي چې خدای پاک یې نکاد خیر او برکت با یې وګردي خدایا نشا نکاون نه دی شی ورکاوټونه دی خدای درټول <سؤال> ورکاوټونو موانی او اختتامو کی خدایا نافرمانی نموبج کی خپل مل خدای مونږ راکړې دي په قربانو حاصل شوي دی دعا وته کوي چې خدای پاک یې حامی او ناصر شي حرمین د پاره دعا و کوي چې خدای تبارک و تعالی امانت دار لاسو کې ساتي خیانتګر لاسونه خدایا بچي خیانات ګر لاسونه بچکی د غیرو سمر منسوبیو تدامیر دی خدایا د په خارو کې ملاو کی د منسوبیو دا, دا غید غاړی پانسیو کردې مسلمانان ته نه بچکی مسلمانانو کې کم غداران غد دی خدایاتو وت هدایتو کی خدایا کې هدایت په قسمت کې نی د دی دین او د ملک دشمنانی نو خدایا مختزمګن اعلان دی کی مسلمانان ته نه بچکی خدایا کم ټیم کې ته څنګه څنګه ساخلی د عظيمه کلمه په جواباني جاری ولري جلالا الا اله الا الله محمد رسول